أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم. عزیزان و محترموں، دی سورہ حجر 19, 20 اور 21 نمبر آیاتنا تو سمخیت تلاوت شول. دغو آیاتنوں کے اللہ پاک مزید د خپل انعامات و بیان فرمائی او د خپل قدرتونو کاملہ و بیان فرمائی. اول آیت کریمہ کے اللہ پاک فرمائی والارض مددناها او مزکا موج وغوڑا ولا پھیلاو مکلا. داد اللہ پاک سمرا عظیم نعمت تا چمزکا اللہ پاک مجدے پورا پھیلاو کرلا. دغی مزکے کے انسان خپل ضروریات پورا کوائشی. دغا مزکا دے انسان دے پورا بیچونا دو. تغیم زگے کے انسان کیتی باری کوائشی کروندہ کوائشی. مختلف قسمہ اناج دے انسان غذا دے پورا اللہ پاک دے دیم زکی نربوسی. دغیم زکینا دے انسان شوق دے پورا اللہ پاک اوپر بوسی. چیتا اوبا خوشے چیتا تروے دے اللہ پاک دے قدرت یو بہترین منظر او یو بہترین مظہر دغا دمزکی پھلاول دا. اگرچہ محققین خو فرمائی چمزکا گول دو خود دغی دمزکی گولئی دس انداز کے اللہ پاک جڑا کرے دو چھ انسان تا دے آگے احساس نہ کیجی. مزکا گول دو خو لیکن دے دمزکی سطحہ دمرا مستوی دو چھ انسان تا دے آگے احساس نہ کیجی. او پو دغیم ورنہ گول شی ونگے نہ اوپر ٹہراو کیجی. دیر دا سے چاری چاگا پو گول شی باندے نہ کیجی. او دغا مزکا موجود دی چھے دے قرری شکل کے اللہ پاک پیدو کرے. خدا مزکا دمرا وسیع و عریض انداز کے پلاو کرے دو چھے انسان تا دے آگے احساس نہ کیجی. او بیا فرمائی وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَا او مجھ آچاولی دی پو دے مزکے کے مضبوط مضبوط غرونا چی دا مزکا دا خوشیشی نا دا حرکت نہ کوي بندگونو تا دے آگے دے وجہ تکلیف نوی. مجھو گورو کلا کلا اللہ پاک طرفنا زلزلہ روشی الام زکا آگے تا اللہ پاک حرکت ویر کی سمرا عظیم نقصنون وشی چی آگے بیا تلفی نکیجی. نو دام زکی باندے اللہ پاک دا میخون ولگول دا میخون اللہ پاک ولگول والجبال اوتادا دا غرون اللہ پاک فرمائی دا میخون لگولی دی دے پو ذری سرا دم زکا اللہ پاک قائمہ کڑے دو مضبوط کڑے دو. وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِن كُلِّ شَيْءٍ مَوْزُونٍ او مجھا زرغن کڑی دی پو دے مزکی کے دے ہر شینا من کل شیئن دے ہر شینا موزون اندازے سرا نو مطلب یو دا کی دائشی دے دے چی اللہ پاک سمرا شیورا دے دے مزکینا اناج غلا پیداوار اربوسی
د انسان اشیاء خوردنوش اللہ پاک اربوسی، غنم و صورت کے، چاول و صورت کے، باجر و جور و شکل کے، دا ټول اللہ پاک یو خاص اندازے سره اربوسی، دمرا زیوت تعداد کے ہن اربوسی چې د انسان ضرورت نه زائد شي، پالتو شي او بیا انسان هغه ضایع کوي غورځوي، او دمرا کام غن اربوسی چې انسان ته د هغې ضروریات نه پوره کوي، نو دا یو خاص اندازې سره الله پاک اربوسی. یو مطلب مفسرین کرام دا بیانوي چې هر شای الله پاک یو خاص تناسب سره پیدا کړی دا، یو خاص موزونیت سره، یو خاص کمیت او مقدار سره الله پاک پیدا کړی دا. مثلا هغه میوې دي، زنا میوې دی هغو یو قسم ته شکل دا، دی بلې میوې بل قسم ته شکل دا، دی کیلې شکل دی سیب شکل نه جدا دا، او دی سیب شکل دی عام شکل نه جدا دا. دا شکلونه مختلف اللہ پاک سیزونه چا غاڑتی دی، چا وڑکی دی، چا کی اڈو کشتا، چا کی اڈو کا نشتا دی، چا خواند خوش دا اگا خوشولا انسان تا پسندا دی، چا ترشولا اگا انسان تا پسندا. دا یو خاص انداز کے اللہ پاک پیدو کری، دا ویلے پیدو کری یو انسان دی آگینا خوان حاصلوی. بلدے کی چکیم باریک حکمتنا لطیف حکمتنا دی اللہ پاک پڑتی، اگا اللہ پاک تا معلوم دی، انسان تاغا ندی معلوم. نو دا دی اللہ پاک دی قدرت و عظیمہ نشنی. اور بیا پس سے آیت کریمہ کے فرمائی وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَائِشْ، اے دے مو بندگونو تو سیدھے پورا می پودیم زکی کے اسباب دی معیشت جوڑ کری دی. معایش معیشتن جمدو او معیشتن اگا دی خوروک شیطا عائشی چی آغا دی انسان دی زندگی تیرولو دی پورا ضروری وی. نو معیشت نا مراد اسباب دی معیشت یعنی روزی مراد دو چی انسان دی پورا اللہ پاک دی روزے دی خوروک حاصل اولو دی پورا مختلف روزے مختلف روزگارونا او مختلف اسباب معیشت پیدو کری وی. سوک لگیا دا زمیندور دا زمیندورا کوي آگے پوزری سر اللہ پاک دی انسان تا رزق ور کوي. سوک لگیا دا مزدوری کوي ٹٹکائے چگوی بیرچاو کئی وی آگے پوزری سر اللہ پاک دتا رزق ور کوي. سوک ٹیچر دا ٹیچنگ کئی، سوک ڈاکٹر دا ڈاکٹری کوي، سوک درس و تدریس کئی، سوک ایوی شعبے کی لگیا دا، سوک بلی شعبے کی لگیا دا. نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا، مجھ دنیا کے دخل کو معیشت تقسیم کرا دا. زنا تمو معیشت دیر، زنو تا شاہ، زنو تا خندنائے، زنو تا دیر، زنو تا کام، دا دے اللہ پاک طرفنا تقسیم دا. او بیا وَمَن لَسْتُمْ لَهُ بِرَازِقِينَ، او اگا چاہتا ہم مجھا معیشت ور کردا چی نیو تو سے ہاغولا را رزق ور کون کی، یعنی حقیقتاً خو ٹولو مخلوقاتو تا رزق اللہ پاک ور کوئی. خو لیکن زنا مخلوقات دا سیدی چی ظاہری طور باندے آغا پلا اسباب اختیاروی او رزق دے حصول دے پورا کوشش و محنت کوي. او زنا مخلوقات اگا دی چاغوتا براہ راست اللہ پاک رزق ور کوي. دغا چرن پرن، دغا مرغے مختلف آبی حشرات الارض، دغا زنورو تا اللہ پاک چاغو سو دیاغو کاروبار نوی، سب مزدوری نوی، سب زمیندورائی نہیں، غیب وجود اللہ پاک اگو تا رزق ور کوي. نو اللہ پاک کی ٹولو تا رزق ور کو ان کا زیو، حقیقت کے رزاق زیو. ان اللہ هو الرزاق ذو القوت المتین. او دا دس مخلوقات چھ انسان عقل آگئی تا حیرون شی، اللہ پاک اگو تا رزق ور کوي. بلزیو کی توبہ کے درم درجے تا مصابات پر آوار ہے کی واقعار اغلا نفخت العرب کے چھ حضرت سلیمان علیہ السلام تا چھ اللہ پاک ہر سویر کر عظیم بادشاہ جوڑ شوال. دسی بادشاہ چھ نگو دی سلیمان علیہ السلام نمخ کی چھ تا دنیا کی نمر عظیم بادشاہ تیر شوال، اور نبو دی سلیمان علیہ السلام عبادت تر قیامت پوری دمر لوی بادشاہ چھ پورا دنیا باندی حکومت کروی اگا حضرت سلیمان علیہ السلام دا. سلیمان علیہ السلام اللہ پاک رسول کوي یا اللہ تو موت اجازت رکا
زدی تو مخلوقاتو ملمستیا کول غوڑا سنتن کاملتن پرایو کول دی تو مخلوقاتو ملمستیا کول غوڑا اللہ پاک کہتے فرمائی لن تقدرا ہرگز تدی دی قدرت نلری طاقت نلری امو مخلوقاتو تا بیو کول رزق پیر کول بغو ملمستیا کول اے سلیمان دی دی طاقت نلری سلیمان علیہ السلام اللہ پاک تبیاسل گئی الہی اسبوعاً ایوا ہفتہ ہو اجازت روکا ایوا ہفتہ بو ملمستیا وقت اللہ پاک کہتے فرمائی لن تقدرا تا نہیں قدرا سلیمان علیہ السلام الہی ایوا ریز ملمستی کولو اجازت اللہ پاک بیعت فرمائی لن تقدرا سلیمان علیہ السلام اللہ پاک رسول کی یا اللہ یو ٹیم یو وقت دی تو مخلوقات ہوتا ملمستیا کول گوڑو بہرحال دیر اسرار عبادہ اللہ پاک سلیمان علیہ السلام تا اجازت ورکان سلیمان علیہ السلام چی سمرا جنات ہوئی سرا او سمرا دیوانون ہوئی سرا او سمرا دی دو فورستا ٹولے جمع کر او غط حکم کر چی پو مختم زکی باندی سمرا غوی دی سمرا اوزی گڑی دی سمرا دی خورلو والا اجناس تی دی زنورو ٹول جمع کچھ آگا خورائشی او ذبح کو او پخی کو نو سلیمان علیہ السلام پو حکم باندی آل گیا شول دا ٹول زنور ذبح کر او دی گنا لوی دی گنا قدور الراسیات لوی دی گنا ولگی دل جنات لگیا دی پیری لگیا دی دی سلیمان علیہ السلام تا چی سمرشون اللہ پاک مسخر کری و ٹول لگیا دی خدمات کوي نو فرمائی دمرا لوی دسترخان ولگی دال چی ایوا میاشت مسافت کی دیاغی لمبئی وا ایوا میاش مسافت کی دیاغی دسترخوان و کی خورکونا پرت دی ایوا میاشی لمبئی دو او ایوا میاش دیاغی چوڑئی دو دمرا لوی دسترخوان و لگی دال اللہ پاک سلیمان علیہ السلام تا وہی وکرا فاوح اللہ الى سلیمان اے سلیمان علیہ السلام دخپل کی مخلوقات تو سرا دی تو تب دی ملمنو آغاز وکا اللہ پاک دا سلیمان علیہ السلام اتفرمی یا اللہ پہلا دا سمندر والا زنور دابو فارغ گو اللہ پاک حکم مکار دی بحری محیط یو کبتا حوتن الفاظ رغلی حوت غاٹ کبتا یائشی وڑی کی کبتا سمک یائشی غاٹ کبتا اللہ پاک حکم مکار چی سلیمان علیہ السلام نندی تو میزبان دا تدی سلیمان علیہ السلام مہمان یہ ننبو تو تا رزق اگا دے کوي لوڑشا سلیمان علیہ السلام طرف تا کب روغال سلیمان علیہ السلام تا سلیمان علیہ السلام تا یای چی مودا اوری دلی دی چی نن تو انت فتحت بابا للزیافت چی ملمستی دروازہ دی کلو کرے دو سلیمان علیہ السلام تو فرمائی چاہا شروع کوا آگا کب چی شروع شال نو اول ایویک گافی سرا دی آگا دی میاش مسافت مرا چی سمرا دسترخوان لگی دلو پیویک گافی سرا آگا صفا کارد او بیا کب سلیمان علیہ السلام طرف تا متوجہ شال اے سلیمان اطعمنی واشبعنی اے سلیمان علیہ السلام متخروک رکا اشبعنی مموڑ کا سلیمان علیہ السلام تفرمی اقلت جمیع وما شبعتا ٹول خروک تے وکار او بیا مور نے اگا کب گلا گئی اے سلیمان آیا احاکذا جواب اصحاب الضیافت للضیف آیا درنگی دے مہمان دے پورا دے میزبان جواب درنگی وی میزبان مہمان تا درنگی جواب رکی تو ٹول خروک ختم کر نور نشتا او بیا سلیمان علیہ السلام تک کبھی آئی اعلم یا سلیمان اے سلیمان پو دی خبر ازن پوئے کا ان لی مثل ما صنعتا ثلاث مرات سمرا چی تو نن موتا خروک روکار سمرا چی تو نن موتا رزق روکار دمرا زالی درے زالی دے درے کرتا نور رزق اللہ پاک موتا رو زنار کئی دمرا رزق چی تو موتا روکار دے درے گناہ رزق اللہ پاک موتا رو زنار کئی او نن و انتا او تو وگر سے دلی نن ریز سبب فی راتبتی دیمو پو وظیفے کے دیمو رزق کے نن آغا رکاوٹ تو وگر سے دلی مو رزق زتو دی وجنن وش پوتش للو سلیمان علیہ السلام چی دا اور دل فحر ساجدن فوراً پو سجدے باندے پریوتال او اللہ پاک نے سول وکار سبحان
متکفل بارزاق الخلائق من حیث لا یعلمون. ټول تعریفونه اغي الله لره دي چې هغې دي ټولو مخلوقاتو ته رزق رسولو ذمه داري وغوښتېدو من حیث لا یعلمون، د هغه ځای نه چې هغو مخلوقاتو ته د هغې علم هم نشته ده. داسې ځینونه الله پاک رزق پیر کوي. نو سلیمان علیه السلام الله پاک نه معافي وغوښتله. نو غرض دا چې الله پاک فرمایي چې مو وجعلنا لکم فیها معیش، اسباب معیشت پیدا کوونکی ځای دا انسان به په خپل نوکرۍ باندې او په خپل کاروبار باندې خړا نه وي. کیم کاروبار، کیم دکانداري، کیم تجارت، کیم جاب چې تو نن الموزه نه منې کوي، تلاوت نه منې کوي، د الله پاک یو نه منې کوي، ته د هغې کې دمره مګن یې چې هغې د وجې تو نه د الله پاک یاد، د الله پاک تلاوت الموز ایر ده، دغه الله پاک در کړه ده. دغه ذهن سزی الله پاک کوي. او چې ته د الله پاک خلاف زندگی تیروې نو الله پاک دا تو نه واپس ارخستای خشي چې دینے والا هغه ده نو بیا هغه لینے والا هغه کېدای شي چې درکوای شي خستای خشي دینا. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ، او نشته یو شای ها مگر موږ خو ته خزانې د هغې دي، موږ خو ته خزانې دي. الله پاک فرمایي چې موږ خو ته خزانې دي. وما ننزله الا بقدر معلوم، او موږ نه نازلو هغه مگر په اندازې معلومې سره، یو خاص اندازې سره الله پاک خپل نعمتونه وروي چې څومره بندګانو ته ضرورت وي. الله پاک د موږ ټولو دغه ایمان نصیب وفرمایي. والارض مددناها، او مځکه غوړولې دو موږه، مددناها موږ غوړولې دو هغه، والقینا فیها رواسیا،